سلامونه او نیکې هیلې. زما نوم ضیب الله دی. دغه کورس مټلیب فار بګینرز یا مټلیب د نویو زده کوونکو دپاره موږ ترتیب کړی دی. د دې کورس دغه زموږ اولنی لیکچر دی یا درس دی، انټروډکشن ټو مټلیب یا د مټلیب پیژندنه. په دې درس کې به موږ په دې لاندې نقطو باندې په تفصیل سره خبره کوو، لکه مثال په توګه پروګرامینګ لینګویجز یا پروګرامینګ ژبو څنګه پرمختګ وکړ، مټلیب په خپله باندې څنګه پرمختګ وکړ، او د مټلیب اپلیکیشنز یا استعمال په کم ځای کې دی. فورټران اولنۍ پروګرامینګ لینګویج ده چې په 1954 کې د IBM نومي کمپنۍ لخوا جوړه کړلی شوه او بیا په 1950 کې نړۍ ته په عملي توګه باندې ور وپېژندل شوه. دغه لینګویج یا دغه ژبه د نومریکل پرابلمز د حل کولو دپاره جوړه شوې ده. د 1980 نه راپدې خوا نوره پروګرامینګ ژبې جوړې کړلی شوې او دنیا ته د C او C++، جاوا، C#، پیتان او داسې نورو نومونو باندې ور وپېژندل شوې. دغو ټولو ژبو د IT یا انفارمیشن ټیکنالوژي په بیلو برخو کې ډېر لوی کار ترسره کړ. د دغو ژبو استعمال پبلک او پروګرامرز دواړه کوي، یعنی عام خلک او پروفیشنل دواړه یې کولی شي. لکه مثال په توګه بیلابیل ویب براوزرز لکه فایرفاکس، ګوګل کروم، داسې نور په دغو ژبو کې جوړ کړلی شوي دي. د دې نه علاوه گیمز، کارټون او ویب ډیولپمنټ هم په دغو لینګویجز کې جوړ کړلی شوي دي. د دغو ژبو د ډیولپمنټ په وخت کې یو بله ټیکنیکل ژبه هم وجود ته راغله چې خلکو ته یا نړۍ ته د مټلیب په نامې باندې ور وپېژندل شوه. د مټلیب ولې ضرورت پېښ شو؟ د فورټران ژبې پروګرامر په یو خبره متفق دي چې په فورټران کې کوډینګ یا پروګرامینګ کول ډېر ګران کار دی. پروفیسر کلیو مولر هم په دې خبره باندې پوه و. هغه یو سټینډ الون کوډ جوړ کو یا یو پروګرام جوړ کو چې هغه به نومریکل پرابلم په سال کول. پروفیسر کلیو مولر او د هغه ملګرو دغه کوډ بیا نور هم ایوالو کو، نور هم پرمختګ ورکړ او د مټلیب په نامې باندې خلکو ته ور وپېژنده. پروفیسر کلیو مولر او د هغه ملګرو یو کمپنۍ جوړه کړه چې میتورک نمایي ده او هغه د مټلیب لایسنس یا حقوق ځان سره خوندي ساتي. مټلیب د دوو ټکو نه جوړ دی، میټریکس او لیبارټري. یعنی مټلیب د میټریسز او د ویکټر په شکل کې انپوټ اخلي او خپل مینیپولیشن هم د ویکټرز یا د میټریسز د اصولو د لاندې کوي. مټلیب چونکې د میتورک لخوا کنټرول کیږي یا د دې رایټ د میتورک سره دی، د دې وجې نه د یو پروپرایټري لینګویج ده. د مټلیب رایټ یا حقوق د میتورک کمپنۍ سره دي. که څوک د دې ژبې استعمال کول غواړي نو د دې رایټ یا حقوق هلته نه اخیستلی شي. د دې ژبې استعمال زیاتر په ریسرچ او ډیولپمنټ سیکټر کې دی یا برخو کې دی. د دې سره سره د دې ژبې زیاتر استعمال په سیمولیشن کې دی، که هغه سیمولیشن په انجینیرینګ کې دی یا د ساینس په نورو برخو کې دی. سیمولیشن په خپله باندې څه دي، په دې باندې به موږ په تفصیل سره په راتلونکو درسونو کې خبرې کوو. د دې ژبې استعمال زیاتر نومریکل پرابلمز، نومریکل کمپیوټیشن او الګوریتم ډیولپمنټ کې دی. د دې ژبې تر ټولو لویه خاصه دغه ده چې دا په استعمال کې ډېر اسانه ده. مټلیب پلیټفارم انډیپینډنټ ده، یعنی مټلیب په وینډو، په لینکس او میک په ټولو کې کار کوي. د مټلیب ګرافیکل یوزر انټرفیس ډېر خوندور دی او ډېر آسان دی. مټلیب ډېرې بډایه یا مضبوطې لایبررۍ لري چې پروګرامر ته یو ډېر څه اسانتیاوې مهیا کوي. د دې کورس په ریفرنس مټیریل کې به موږ
دغه کتابونه په کار راولو. لکه مثال په توګه Introduction to Programming with MATLAB, Essentials of MATLAB Programming, MATLAB and an Introduction with Applications او دغسې نوره ټیوټوریلز یا لینک چې مونږ به یې کاروو تاسو سره مونږ شیر کوو. له کتلو نه مو ډېره مننه. کوربدان خوشحاله اوسئ.